बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, तासु तप SATC चैनल के हर कले वायूं बेटा नन बमंग इंशाल्लाह न्यूमेरिकल प्रॉब्लम नंबर 4.4 सॉल्व को नो पदे न्यूमेरिकल प्रॉब्लम कम ची 4.4 दी पदे के मंग तो हुई two kids up weighing 300 Newton and 350 Newton sitting at the ends of 6-meter long seesaw. The seesaw is pivoted at its center, whereas where would the third kid sit so that the seesaw is in equilibrium in the horizontal position? Weight of the third kid is 250 Newton. बेटा पदे क्वेश्चन के मंगते दस हुई कि यो 6 मीटर लॉन्ग सीसा दा तो पदे डायग्राम के लिए देशे बेटा चिदा यो 6 मीटर लॉन्ग सीसा दा और दा पदे सेंटर बांधे जिकम दे आगा पॉइंट ऑफ एक्सिस ऑफ रोटेशन दे नो दा दो किड्स दी चिदा यो वेट 350 न्यूटन दे और डबल वेट 300 न्यूटन दे दा दी सीसा एंड से चिकम दी द्वारा नास्ती नो दल की बेटा यो बेसिक इंफॉर्मेशन जिंदा परबल दा हम दी चिकल दा सीसा 6 मीटर लॉन्ग दा पर सेंटर बांधे पाइवोट दा और दे एंड से चिकम दी दा दो किड्स नास्ती नो दे मकसद दा दी च दल की चिकम मोमेंट आम दे द किड दे किड द पारा आगा हम 3 मीटर दे और दे किड द पारा चिकम मोमेंट आम दे नो आगा हम 3 मीटर दे यानी दा द्वान माशुमान ची दी द सेंटर ना प 3 मीटर सरा लरी नास्ती जी बेटा दे किड वेट 300 न्यूटन दी और दे चिकम दी 350 दी नो क्लियर खबर दा च दा सीसा जमंग सरा बैलेंस ना बल्कि दा पदी डायरेक्शन की भी उस मंग तो वो थर्ड किड दे च दा वेट जम सर 250 न्यूटन दे नो दे प कमजे की कीनी च आगा मतलब दा सीसा बैलेंस की मतलब दा च दे प सुमर डिस्टेंस सरा द सेंटर ना दे अड़ख कीनी च दा सीसा बैलेंस की पल देसे कि बेटा दे डायग्राम ता प गौर सरो गोरे पदे कि जम देर नॉलेज दे और कफरस कमंग दे तो गुरु दा सीसा च कम दे दा अनबैलेंस था नो दा कम किड च दा वेट 350 दी नो जाहिर खबर दा च दे बांदी दल की टार्क सेवा दी और दल की ज कम टार्क ते नो आगा कम दी नो क्लियर दा किड च कम दी दा तरवन किड च दी नो देबा खमखा दे किड सरा दे अड़ख कीनी कम च एंटी क्लॉकवाइज टार्क प्रोड्यूस कई खो सिर्फ मंग तो उस आगा डिस्टेंस मालूमुल बका दी च पसुमरा डिस्टेंस सरा दा किड कीनी च दा सीसा बिल्कुल बैलेंस की जी बेटा दा खो जमंग दे क्वेश्चन उस तासमा ऑलरेडी वेलिडिंग च कल हम मंगा न्यूमेरिकल क्वेश्चंस को नो फर्स्ट ऑफ ऑल मंगा गिवन लिखू बिया जिकम दे मंगा रिक्वायर्ड लिखू और दागे न फर्स्ट जिकम दे बिया मंगा सॉल्यूशन स्टार्ट को जी बेटा नो दल की च कम इंफॉर्मेशन नो ऑलरेडी तासमा हाईलाइट करी दी नो मंग बोली को च वेट ऑफ द फर्स्ट किड यो किड वन दे दागा वेट जिकम दे आगे सर बज वन लिकम च बिया मंग तप दे के डिफरेंस पता लगी नो किड वन च दे 300 न्यूटन weight of the kid 2 is W2 that is 350 Newton and weight of the third kid is W3 which will be 250 Newton. The din alawa zam sar lak hunda ki nur hum given information study chi moment arm of the first kid will be D1 or agaba zam sar shi 3 meter. Second moment arm of the kid 2 chiri agaba manga pa D2 bandi denote को जबकि आगा हम जम सर दे 3 मीटर लेकिन कम क्वेश्चन तो गुरु न पर क्वेश्चन की जम सर दास किस्म से जिक्र निश्चय चिदा किड्स 3 मीटर सर दी लेकिन आगा ऑलरेडी ता सम पर डायग्राम के डिस्कस कर कि 6 मीटर लॉन्ग सीसा ना ठीक द बेटा और दा पर सेंटर पाइवोट शी और द दिस एंड से चिकम दा मशुमान कीनी क्लियर खबर रहा ची भाई दल के हम चिकम दे मोमेंट आर्म 3 मीटर राजी और दल के मोमेंट आर्म हम चिकम दे आगा 3 मीटर राजी न पदे वो जमंग दल के मोमेंट आर्म ऑफ द किड 1 एंड किड 2 दोने चिकम दे आगा मंग 3 मीटर अगस्ती दी जी दागे नालावा चिकम दे रिक्वायर्ड दी यानी जमंग सगवाड़ी मंग तो वची मोमेंट आर्म ऑफ द किड 3 चिकम मंग पदी 3 बानी डिनोट को दा मंग त फाइंड कूल पकार दी जी नो बेटा सॉल्यूशन चिकम दी मंग दा सिको ची फॉर इक्विलिब्रियम कमंग दा वड़ू ची दा सीसा प इक्विलिब्रियम की शी नो दागे द पारा द यो प्रिंसिपली ची सम ऑफ द क्लॉकवाइज टार्क equals to sum of the anti-clockwise torque. बेटा दल की बकी मा टार्क न लिखली और बहरहाल अगलक स्किप शेवरी एरस शेवरी मा लिखली हो लेकिन अगर एरस शेवरी नो देजे की बहुत साता सो टार्क को लिखे कि sum of the clockwise torque equals to sum of the anti-clockwise torque.
دا زموږ سره پرنسپل دی چې یو څیز موږ په ایکولیبریم کې یعنی بیلنس کوو. نو بیټا دا ما دې لپاره الګ چې کوم دی کلر زوم ورکړي، کوم چې کلاک وایز دی هغه ما په ریډ باندې ریډ کلر ورکړي دي، چې کوم انټي کلاک وایز دی نو هغه ما یلو کلر کړی دي. خو یو ځل بیا چې کوم دی موږ ډایګرام ته ځو او د هغې نه لږ غونډه کې انفارمیشن نور هم موږ رااخلو. جی بیٹا که تاسو دې ډایګرام ته وګورئ نو په دې یعنی دا چې کوم کټ دی 350 نیوټن دی الریډي دا سیز اعظم سره په دې پوزیشن کې ده. نو دا کټ چې دی کلاک وایز سٹار پروډوس کوي، لیکن دا کلاک وایز سٹار چې دی دا ډیر زیات دی، اور دا کټ چې دی انټي کلاک وایز پروډوس کوي لیکن هغه کم دی. نو په دې وجه دا سیکنډ کټ چې کوم دی ساري دا تھرډ ون کټ چې دی نو دی به هم د فرست کټ سره کینی په دې اړخ کې به کینی. نو مقصد دا نه چې انټي کلاک وایز کې به زم سره دوه قسمه ټارک ایکټینګ کوي، یو به ټارک 1 شي بل به زم سره ټارک 3 شي، جبکې دی رائټ هینډ سایډ ته یعنی کم چې کلاک وایز پروډوس کوي هغه به صرف زم سره ټارک 2 وي. نو که موږ وغواړو چې دا بیلنس شي نو د دې اړخ چې کم ټارک دی هغه به د دې اړخ د ټارکونو برابر وي. نو ونس اگین بیا خپل سولوشن طرف ته ځو. نو ځکه موږ لیکلی دي چې کلاک وایز سٹار چې نو هغه T2 دی ټارک 2 دی، جبکې دا به برابر وي د ټارک 1 پلس ټارک 3. ډایګرام الریډي دا سم ایکسپلینیشن درکو. فردر د ټارک چې کوم میتھمیټیکل فارم دی نو هغه زم سره ډبلیو کراس ډي بنشي، چونکې دا موږ د سیکنډ کټ هغه ټارک لیکلی نو په دې وجه ورسره ویټ به هم 2 شي او د هغه مومنټ عام به هم ورسره 2 شي. یعنی نور خو ټارک تاسو الریډي زده کړی چې ټارک موږ څنګه معلومو چې کله فورس مومنټ عام ملټیپلای کو یا ویټ مومنټ عام ملټیپلای کو داسې زم سره ټارک راځي. نو صرف دلته کې دا 2 2 موږ د دې لپاره لیکلی دي چې موږ ته پته لګي چې موږ دا کم کېده ټارک کیلکولیټ کوو یا د هغه ویټ یا د مومنټ عام سره موږ ډیل کوو. جی د ایکول دی اړخ ته زم سره ټارک 1 نو ټارک 1 به زم سره شي W1 کراس D1 اور بیا ور سره شو پلس ټارک 3 اور ټارک 3 چې کوم دی W3 کراس D3. نو فردر کوم په دې کې ویلیوز پټ اپ کو نو W2 زم سره دی 350 D2 زم سره 3 میټر W1 300 D1 اگین 3 میټر پلس دغه دلته کې زم سره پلس دی W3 چې کوم نیو کټ برازي داغه 250 دی اور ملټیپلای D3. بیٹا اوس که تاسو دلته کې وګورئ نو ما ورسره D3 چې کوم دی ویلیوز نه دي لیکلی، دا ځکه چې هم دقه موږ ته معلومول پکار دی د دې زموږ سره ویلیو نشته دي. نو په دې وجه D3 به چې کوم دی موږ یو ځل بیا په خپل ځای ولیکو. جی بیٹا نیکسٹ زم سره به سټپ داسې راشي چې که فرض که د 350 سره موږ 3 ملټیپلای کو زم سره به 10 یعنی 1050 به راشي اور 303 چې ملټیپلای کو نو د هغې نه به 900 راشي. لیکن دلته کې پلیز ما ته لږ غونډه کې توجه راکړئ، اکثر زمونږ ماشومان دلته کې دا مسینګ کوي په دې سټپ کې چې تاسو وګورئ دا کم تاسو زه هایلایټ کوم دلته کې هغه داسې وکړي چې دا 3 د 250 سره پلس کړي. نه بیټا داسې چرته هم نه ده، تاسو به 3 د 300 سره ملټیپلای کړئ د هغې نه پس بیا پاسبل هم تاسو به د دې سره ایډ کړئ. ټیک ده جی. نو دا دواړه موږ ملټیپلای کړل 900 راغی. د هغې نه بعد نیکسټ سټپ کې به دا 900 موږ په دې ایکویشن نه ډېر اړخ ته شفټ کړو نو دلته کې پلس دی تاسو لیدی شئ. ټیک ده او چې دا 900 د ایکویشن دی خو راغلی نو دلته به زم سره مانس شي. نو زم سره به دا سټپ داسې راشي چې 1050 مانس 900 ایکولز ټو 250 کراس D3. ون سټپ مور که دلته کې دا موږ سمپلیفای کو زم سره به راشي 150 اور ایکولز ټو 250 انټو D3. جی بیٹا په نیکسٹ سټپ کې چونکې موږ ته D3 ریکوایرډ دی یعنی پکار دی نو پکار چې دا 250 دی نو هم موږ د ایکویشن نه بل اړخ ته شفټ کو. نو کلیر خبره ده چې دا 250 د D3 سره په ملټیپلیکیشن کې دی او ملټیپلایډ ویلیو چې موږ بل اړخ ته اړو نو هغه به ډیویژن ته ځي. نو په دې وجه دا 250 بدل ته ډیویژن ته راشي او دا به زما سره برابر شي د D3. نو فردر که زه 150 په 250 ډیوایډ کم زما سره به راشي 0.6 کم به چې ما ته ویلیوز راکوي د D3 یعنی D3 چې دی هغه به زما سره شي 0.6 میټر. میټر ځکه دی چې الریډي که تاسو په دغه کې وګورئ نو هلته تاسو څه ویلیوز یوز کړي هغه به دلته کې وي. دا وګورئ موږ دلته کې D1 D3 چې کوم دي دواړه په میټرز کې اخیستي دي سټینډرډ یونټ دي. نو په دې وجه انسر چې راغی نو یاد ساتئ دا به هم زم سره په میټر کې راځي. جی بیٹا دا اوس زموږ د نن ټاپک کوم چې دی نومیریکل پرابلم نمبر 4.4 اور که په دې کې څه هم پرابلم وي نو کاینډلی تاسو زما نه کوېسچنز وکړئ په کمنټس کې یا تھرو واتس اپ اور د راتلونکي لیکچر پورې ستاسو نه اجازت غواړم. خپل خیال ساتئ. د الله پامان.